کو با خون کې خدای تعالی په نامه درنوس د کوونکو سلام په خیر راغلی هیلمندای ما چې تاسو ټول ګرندست کوونکو روغو جوړ وسيږي هغه ست کوونکو چې ما سره په ټولګي کې دي تاسو خاص سي هو استاذ په خیر راغلی یي هو استاذ شکور چې په خیر راغلی نو درس به هم چمتو ولای لری نو زوخ په پا لواست پیلو مخکې لدی چې زده کوونکو راشم تاسو ته نو ولواست ولکم یو لاندې کتن خپل په تېل لواست باندې کوو چې رس په ادو ز کوونکو مګ په تېل لواست د سش په هک لباس وکړ منګه په ته لوست کېدکهونکو د دې په هک لباس وکړ چې څنګه کولې شو د دوه جملې اې احتمال توزی منګه په واسند فرمول څخه ترلاسه کو په داسې حالت کې چې مونږ د وخت تاکل شوی بي کولې شو د همدغه په واسند په فرمول کې یو وخت همي ظفکو لکسب درن بکرو او د دې په واسطه دوه جملې احتمال توزی محاسبه کو نو دسمه د تیر لوست موضوع هی لمنده ماته تاسو ټول کرانست د کوونکی په تیر لوست باندې پوښیږي او کومه برخه د ستونزمنه پاتې نیوی نو تیر لوست موضوع د کړي هو استاذ ډیر خپوښت نشته نه استاذ افرین چې لوست موضوع د کړي پوښتنه هم نه لری نو راوښو زکونکو د نیوی لوست بلور زمونږ ته ملاتړ لپاره بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنې تړی کې کاګی تر سوزمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخمن شي زمونګانو لپاره د سټي په حق لدی زمونګانو لپاره د نورمال د تاوزي په حق لدی د نورمال تاوزي چې د 215 د 6 منټرو 200 8 د 6 منټې باندې پورې اڑ باندې د نورمال تاوزي 7 ويل کی یو همدا رنګه د نورمال مونهاني شېد یا سر سره 708 نه استي یو څ نور په همورس پی باندې با شکرو د نورمال تاوزي د 3 پورې اڑ باندې یا کوم فاکتورونو پورې دغه مونهاني اڑ باندې د دې تر څنګ سنگ. څنګه قبل شي ما زه دا وسیړم پدې هکلوه بحث کوو نو تاسو ګرنستکهونکونکو څخه وښه فهم غواړم چې په دې قت سره درس دغه کو نیسي او همدارنګه هغه موضوعات مو چې په تیر ټولګي کې لوسي یو څه هغه څه غټه واخلی ترڅو چې وښی کولای د نوروز لپاره سمتهږه ایستکه اول په لومړي سر کې رازوستکهونکو د نورمال مونهني په هکلوه باس کو نورمال مونهني سټاول د نورمال مونهني د یو زنګولي شکل لري په سټاول په دې ډول مو ویلی نورماله منحنی د یو زنګولي شکل لري چې په دغه ډول سره دا ترسیمی دا هیڅ څه د څنګهونکو د یو نورماله منحنی دا, دا یو نورماله منحنی دا چې مونږ په دې شکل سره ترسیم ولشو خه د نورماله منحنی ستکهونکو مونږ په لید زنګولي شکل لري چې په دغه ماینځنی نقطه کې اوسط همده په دغه ماينځنی نقطه کې مود همده په دغه ماينځنی نقطه کې میډیم همده خو فس در نورمال منحنی شو چې نی وخت څه دکون کو نورمال منحنی کې لکه څه توپی راځي مثلا د همدې ترڅنګ زتا سې او تر سیمه مثلا ځینې وخت داسې کې چې نورمال منحنی چې ګوالی کې توپی راځي د څه نسبه ادي حالت داس شي کې کس ته کوم کو jigwalay چا پیر کی یا همز د کوونکو ځین وخت داس شي کې چې حقي په پرخوار کې ته پیر راځي مثلا زه تاسو داس یو دنا ترسم کړم کله چې وګورې چې کوم کو پر اخوال کې ټوپي راځي نو کداشي ځین نور موضوعات هم شتون لري چې دلته د هغه په جګواله کې ټوپي راځي یا هم د هغه پر اخوال کې ټوپي راځي او یا هم ځکونکو دغه برخې مثلا دغه برخې چې دلته پکې مون نه هني د عادي حالت سره راځيږي راځي لوړ حالتونو سره دا چېږي دغه برخې لکه څنګه د ویلشم د دقت شي برخې ځین وخت ډېر قتوي او ځین وخت هم لکه هموار یعنی مختلف برخې د ته پیر راځي دغه ته پیرونه د سشل مخیر راځي دغه ته پیرونه ځکهونکو د سالورو وجزيات اللهمخه یا هم سلور زنګړونو اللهمخه مې سترزي اول دا چې کچې زده نورمال منحني طبيعي ولیکم طبيبې پکم شکل سره ولیکم د اف اكس په شکل سره ولیکم یا هم زه اف اكس په شکل سره لیکم او دغه شکل به په الدولوي یا د اړیکه په الدولوي د بدی ډول چې یو پر اس جزر د ضپای یا پر اس جزر د دو پای ضرب ده ای پا ده منفی یا پر دو ضرب ده ایکس منفی ایکس بار پر اس کل مربع ده هم شده ده ازده که اون ده نرمال منحنی تابیده ده نرمال منحنی تابیده د نارمل منحني تابع په دې شکل د fx مساوي کیږي او پر s جذر د 2 په ضرب د e توان د منفي او پر 2 ضرب د x منفي x باندې پر s ووسته جزئیات په دې برخه کې کوم ديسته کونکو جزئیات په دې برخه کې د میارې انحراف اغه ثابت عدد دی چې 2.1 پي هم ثابت عدد دی 3.1 سالور او همدرنګه د اس خو بیا همز د کونکو میاری انحراف دی 1 بار شوه ده اوسط دی او همدرنګه x شوه ده x د کونکو متمادي مقدار متمادي مقدار یا متمادي دیتا ده. او همدرنګه دغه fx مونږ ته تابع جګوالې هي اف اكس موږ څه شي ښیځه کونکو د تابع جګوالې هي اوس نو دغه تابع چې په کتاب کې توپی رازې یا منحني کې چې توپی رازې د کوم فاکټورونو لمخه توپی رازې ستکونکو د هغه د سلور فاکتورونه لمخه چې دا سلور فاکتورونه زتاسو سره ترسیموم په نوبات سره اول دا چې سشي لمخه چې دلته اول توپی رلځي د کوونکو هغه شېده هغه دغه اوسطه اوسط یا اكس بار لمړنۍ جوز چې په دې کې توپی روري هغه اوسط یا ای x پر ده لدی سخه ورست اس دکونکو دویم جز چدای هغهس شدی هغه مییری انحراف ده سوشه مییری انحراف لدی سخه ورست دریم جز چدای هغهس شدی اس دکونکو دریم جز دلته چدای x ده یا هم x ده دکونکو x پره x چې د څه شی وې متمه دي مقدار دا هرې نورستز د کوم کوپل چې دغه غس شېده هغه ورسته جز چې همدغه اف اكس تابع ده څه شی اف اكس تابع ده چې اف اكس تابع اصل کې مونږ ته د همدغه تابع یا د منحني جګوالې ښی منحني جګواله ضمن هني جيك فالي متخيل يا ارتفاي متخيل نو کوم څلور مهم توکي د یو مون هني یا د نارمل مون هني په شکل کې یا انزور کې بدلون راوړي څلور مهم توکي دي یادا چي او ساتیا یو ځل د بلداچز د كونکو میاري انحراف دی بل همز د كونکو متعامد مقدار یا ایکس یا هم ویله شما تصادفي او پی خدای یا هم ویله شما چې هغه مقدارونه دي چې مونږه یو ثابت ورکو او په پای کې همز د كونکو اف اكس یا د مون هني چکواله دغه جزئیات مونږ ته د نارمل منحني په شکل کې باید ولورې او نارمل منحني لپاره تابع په کومه شکل ده یا اڑیکه په کوم شکل ده په دې شکل, شکل چې ماته سړی کلي یو پر اس جذر د 2 باي ضرب دی په توان دی منفی یو پر 2 ضرب د ایکس منفی ایکس باندې پر اس کل مربع تاسو په هیږي چې پای او ایدر څه ثابت عددونه دي چې پای درې اشاریه یو سالور او د ای قیمت 2 یا ویاو دې او مونږه কবলې شو بیا دا چې مونږ غواړو د یو ډیټا لپاره نارمل مننه ترسم کو مونږه بیا د همدغه عدد دونو یا پاي او ای پرزایس شي یو دسته کونکو د دوی اعددي قیمته نات خاص دکونکو فص دلتا کاتیرتا سو پامو کوي مونږ ته یو مثال راکړ شو مثال په 10 دول دی مثال په 20 دول دی دکونکو وی کاتچيري تاسو د دقتو کې کرات موټرونه کوم احتراقي عملیات لري کوم مواد چې سوزي یا تیل یا نفتر سوزي د سوزي او داس اساس د وینچي لاسرودي او حرکت کې د دوی د دقیق تعاملاتو په پیله کې یو موزهره زین موزهره غازات یا زین موزهره مواد تولیدي او د هوا ته شي کېږي هوا ته خارجي کې هوا ته کېد پري هدل کېږي نو لمړی څل لپاره وي یو عالم چې لورنزن نو میډ لا دا په نو نسواته یوم کال کې په دغه موزرہ غازاتو باندې یا هم په دغه موزرہ لوګیو باندې بحث وکړ د دی باندې تحقیقات وکړ او بل اخر دی مونته یو اډیکا یا ویلش میاو ګرافې مونته ترسیم کړ او مونته هغه خپل د ټای چیت لرناسکړ و خپل هغه تحقیقات چتر سره کړو کومه نتيجه ته رسیدلو یا کومه پاینته رسیدلو هغه دی یو ګیرافو ټوګامټا پرې خو ده وڅ دغه شخص زکون کوډ په هر میل کې یعنی دغه شخص په هر میل کې د ګرام په واسطه دا دغه موزر مواد اندازه کړي دي یعنی ګرام پر میل د دا دغه شکل زکون کو چې تاسو دلته ګوري دغه ګراف چې تاسو دلته ګوري ګرام پر میل په شکل سره اندازه شوی دی تاسو ګوري زکون کو چې ظهرو 0.15 ملي کې سمره شش دېست د کونکو دلتا سمره د کاربن ډایوکسایډ غاز دغه هم نور مختلف مواد سیږي زین وخت تاسو ګوري زین ډیټاګانې شش شش و دېټاګانې د هم دغه نارمل منحني څخه پورته تللی او زین ډیټاګانې ترنه کټه پاتې دي او نو دلتا سټیچز د کاونکو مونږه ګورو دا چې دغه نارمل منحني چې مونږه ترسیمو په اوسط ډول ترسیمو یعنی دا سن ده چې مونږه دقیق ډول دغه ترسیمو نه زکوونکو په اوسط ډول ترسیمو تاسو ګورئ چې د 0.1 یو نتر 1.15 میله کې دا څو ګوري د ټګانست شي شي د نارمل منحني دغه پورټنۍ برخې صحه صح هم پورته چلي او د 0.15 نتر 0.1 کې بیا او هم درنګ د و شریف انځو نتر دوه پورې بیا هم شش و دې زنه دیتا غنه خک تر غل دي نو دلته موږ په نارمل ډول سری مونه هني ترسمو او مونه هني مونته ته یا اوسط ډول خې مونته اس پکونکو د دې هغه مکمل دقیقہ دیتا نه خې دقیقہ دیتا بیا موږ نور مختلف ګرافونه مو چې په ټیټه ټولګي کوله مثلا صندوقچي ګراف او مثلا داسې ملی ګراف او یا هم داسې زکونکو شاخي غرافو یا نا ونیس دیاگرام دغه مختلف غرافونه په واستمو کې ټول شو هغه دقیق ډیټا غانو خوي فوس دغه نارمل منحني مونږه او په اوسط ډول ته خې چې په کومه بارخه کې سداول حالت شتون لري نو هم آ... ده, ده نو هم حق چې راغله چې مونت د لورنزن نهونه پارتنرشپ نو ده هم زکهونکو زمونږ د نورځ لپاره چې د نارمل منهني په حق لمباسو کړل دا چې نارمل منهني تو کومو فاکتورونو په اساس په دې کې بدلون راځي او څنګه موږ کولی شو دا ترسیم کو په دې حقلمه تاسو بحث وکړو هیلماندای ما چې تاسو ټول ګرند تکونکو په لواز باندې پوښتې ووسیږي او کومه بارحات تاسو سمنه پاتې نوي درس باندې پښوی زکهونکو هو استادې دی. ډېر ها نو اوس پرشه ما د کورنې دندپلور استاسو کورنې دند ددز دکونکو چې 200 اته ډېر شمه پاړنه کې چې کومه نارمل مونهاني تستره غلې ده د لژن سره وکوري او وګوري چې کوم جزئیات لته سونه وغوښتي نو د 1500 دند نو دا زمونږ د نن ورځ د اې سعید برخیول ول واس ته لمدای ما چې تاسو ټول ګرځد ته كونکي پولیس باندې پوښي ویوسیږي او کومه مرخه تست سوز من نه پاتې نوي نو تربیه نوي ول واس ته pore ټول پولیسې وختن تلس دی بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو